محترم عزیزانو د دې بیان نوړاندې د حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام د پیدایش نه تر وفات پورې مکمل واقع بیان شولا. اوس په دې واقع کې به د حضرت شیث علیه السلام او د حضرت ادریس علیه السلام او د غرنګې د حضرت نوح علیه الصلاۃ والسلام تذکره کیږي. حضرت شیث علیه السلام د حضرت حابیل د شهید کی دو نفس حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام ډیر زیاد غمگینو. د حضرت حابیل د شهید کی دو نفس حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام ډیر زیاد غمگینو ځکه چې دا د ده په نسل کې اوله واقعه وه. نو الله پاک په خپل فضل و کرم سره حضرت شیث علیه الصلاۃ والسلام بزرګوار بچی ورکړ چې د ده د نسل نه سرور عالم صلی الله علیه و آله وسلم پیدا شوی دی. او په حضرت شیث علیه السلام سره صحیفه هم نازل شولې. حضرت آدم علیه السلام وصیت کړی و که د نوح علیه السلام زمانه مو موندانو زما تابوت په کښتۍ نوح کې کیږدی او که تاسو ونه موندانو خپل اولاد ته نصیحت ورکئ. بدایع الظهور په مدارج نبوت کې دی چې حضرت شیث علیه السلام د حضرت آدم علیه السلام په اولاد کې د ټولو نه ښکلي او روښانه تندي والا و او د ټولو ظاهري او باطني کمالاتو نه ډکو. او د ده په تندي کې نوري محمدي صلی الله علیه و آله وسلم د نمر په شانې روښانو. د دن حضرت آدم علیه السلام د نور محمد صلی الله علیه و آله و سلم د حفاظت پبوکه یو عهد نامه لیکلی و چې د نور محمد صلی الله علیه و آله و سلم با پاپا کو رحمنو او پاپا کوم لاګانو کې ورسوي او یو بل پسې پدی عهد نامه باندې عمل کوي او دا عهد نامه یو بل ته ور ورسوي. او هم داسې وکړی شو د حابیل د شهادت نه پنځه کاله پس حضرت شیث علیه السلام پیدا شوی و او په ښایسته خویونو او ښکلي صورت کې د حضرت آدم علیه السلام مشابه و. حضرت آدم علیه السلام د مرګ نه مخکې حضرت شیث علیه السلام خپل ولی عهد جوړ کړی و او حضرت شیث علیه السلام بعد حضرت آدم علیه السلام نه همیشه د جنت صفت اوریده او د اسماني صحیفو مضمون به یې هم تپوس کولو. د دې وجنه یې د دنیا خوندونه پرېښودل او د خلقو نه یې ځان لوالی خوښ کړی و. اکثر وختونه به په وظایفو او طاعاتو کې مشغول و. نفس ریاضتنا او د اخلاق و تهذیب همیشه د نظر لاندې ساتلو. د حضرت شیث علیه السلام په زمانه کې خلق دوه قسمه باندې و. یو د حضرت شیث علیه السلام په تعبیداری کې و او د ده د نصیحت په لاره باندې و او بله ډله د قابل د اولاد په تعبیداری کې مشغول و. د حضرت شیث علیه السلام نصیحتونه د حضرت شیث علیه السلام د لاندینی نصیحتونه چې حقیقی مؤمن هغه دی چې چا کې دا خویونه موجود وي خدای تعالی پیژندل ښه او بد پیژندل د بادشاهي وخت حکم منل د مور او پلار حق پیژندل او د دوی خدمت کول صله رحمي کول د خلقو سره نیکي او محبت کول غصه ډیره نه زیاتول مختاجو او فقیرانو ته ورکړه کول په هغوی باندې رحم کول د ګناهونو نه پرهیز کول په مصیبت باندې صبر کول په نعمت الهی باندې شکر کول. بدایع الظهور تفسیر عزیز کې دی چې په ده علیه السلام باندې 500 صحیفې نازلې شوې وي.
د حضرت شهید علیه السلام په قران پاک کې چرته ذکر نشتا په زینو کتابونو کې دی چې د علیه السلام عمر نه سوا او دولس کالو والله اعلم بالصواب اسماني کتابونه یعنی هغه کتابونه چې الله پاک په خپلو انبیا او رسولانو باندې نازل کړی دي اسماني کتابونه او صحف چې کوم د آدم علیه السلام نه تر جنابی محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پوری په انبیا او رسولانو باندې نازل شوی دي دا غیش میر 104 خود لی شوی دے یعنی سلور د پاس سل صحیح میرا غا اللہ پاک تا معلوم دے چی سمر کتابو نو صحیفی نازلی شوی دی خلاص تذکرہ دا حضرت ادریس علیہ السلام حضرت ادریس علیہ السلام ہم دا اللہ پاک مشہور نبی دے دد نبوت پا زمان دا حضرت آدم علیہ السلام او حضرت نوح علیہ السلام پا میانس کی دا پا قلم سرا لکل گنڈل پیر الناب طول اسلح جوڑا ولدہ طول دا دا ایجادات دی بلدہ چی علمی نجوم و علمی حساب ہم دد دا زمانی نشورو شوے دے دد نم اخنوخ یا خنون دے مگر دا دیر زیاد لستو ویلو دو جنا ددنم ادریس مشهور شلو کلچ حضرت ادریس علیہ السلام سنی شعور یعنی دپوہی دو کالتا ورورت سید نو اللہ پاک دتا نبوت ورک نو ہاغ شریر او مفسدانو تا دا ہدایت دلاری تبلیغ شروع کلو مگر مفسدانو دا دیس خبر او نری دلام او د حضرت آدم علیه السلام و حضرت شیخ علیه السلام د شریعت مخالف شول لیکن یو ورکوټ جماعت مشرف په اسلام شول بیا حضرت ادریس علیه السلام د غزینا د هجرت را د وکړل او خپل تعبداران لا د هجرت تلقین یې ورکړلو دا په بابل کې اوسیدل بابل د دجله او فرات نهرونو نه تک شینو بابل د عراق مشهور خارو چې هغه ختم شوی دی د خلقو زړه نه غوښتل چې دا بهترینه علاقه پرېږي دي لیکن حضرت ادریس علیه السلام خلقو ته تسلي ورکړله چې د الله پاک په لاره کې تکلیف پورته کوي د الله پاک رحمت فراخه دی د دې ښه بدله به ضرور درکوي تاسو همت وکئ د الله پاک د حکم مخکې خپل سرونه ټیټ کړئ کله چې مسلمانان په دې خبره باندې راضي شول نو حضرت ادریس علیه السلام سره د دې خلقو د مصر په طرف باندې روان شول مسلمانانو چې درودی نیل د ځمکې شینوالی ولید نو ډیر زیات خوشحاله شول بیا حضرت ادریس علیه السلام وفرمایل بابلیانو داستاسو د بابل پشانې شین ځای دی چرته په کناره باندې بهترین ځای وګورئ او دیره شئ حضرت ادریس علیه السلام په مصر کې د خدای پاک احکام جاری کول شروع کړل او حضرت ادریس علیه السلام ته هر قسم جبه ورتلله او خلق هم د مختلفو جبو والاوو حضرت ادریس علیه السلام د دین الهی نه علاوه سیاست او د شهري زندګۍ طریقې هم خودلی او د هرې فرقې نه یې طلبا را جمع کړل هغوی ته یې سیاست او د هغې قاعدې اصول هم وخودل کله چې دا طلبا ماهران شول خپلو خپلو قبایلو ته واپس شول د هغوی ښاریه او کلي آباد کړل پا مدنی وصولی زندگی تیرا ولا او دا دی خارونو شمیر تقریبا دو سوو او دی طلباو تا دا نور و علم و تعلیم ورکڑیو چی پا حقی کی دا علمی حکمت پشانی علمنا شاملو او مختلف پارٹو او قومنو دا دوی دا حال مناسب قوانین و قواعد مقرر کڑیو طول ملک سلور حصو کی تقسیم کا او پا ہر حصہ کی حاکم مقرر کا چہا غدا آغی حصی دا سیاست و ملکیت ذمہ دار وٹا کلے شو حضرت ادریس علیہ السلام طول حاکمانو تیر شادو فرمائلو
چې د ټولو قوانینو نه به مخکې د شرعیت هغه قانون وي چې د هغې تعلیم ما د وحی په ذریعه باندې تاسو ته درکړی دی. تذکرة الانبیاء د حضرت ادریس علیه السلام د تعلیم خلاصه د الله پاک په ذات او توحید ایمان راوړل، صرف د خالق کائنات عبادت کول، د اخرت د عذاب نه د خلاصي د پاره نیک اعمال ډال جوړول، د دنیا سره محبت نه کول، او په ټولو امورو کې عدل او انصاف د نظر لاندې ساتل، په مقرره طریقه د الله پاک عبادت کول، د ایام بیز روجی ساتل، د اسلام د دخمنانو سره جهاد کول، زکات ورکول، پاکی سر اوسیدل، د سپو او خنزیر نه ځان ساتل، د هر نشه دار شي نه پرهیز کول، دا دی د حضرت ادریس علیه السلام د تعلیم نه چوڑا قصص القرآن. حضرت ادریس علیه السلام خپل امت ته دا هم ښودلي وو چې زما په شان به دې عالم کې د دینی او دنیاوي اصلاح د پاره ډېر انبیا تشریف راوړي، هغه هر یو به د بدو خبرو نه پاک وي، په صفاتو او فضایلو کې به کامل وي، مستجاب دعوات به وي، یعنی دعاګانې به یې قبلیږي. تذکرة الانبیاء د حضرت ادریس علیه السلام خلیا شکل مبارکه غنم رنگ خکلی پلنی وگی، مضبوط هډوکی، نری او چمکدار سترگی، خبر یا تری پا عزت، خاموشی خوخوا، نظر یا ٹیٹا، دا انتہائی سوچ و فکر عادی، دا غدسی پا وقت کی سخت غصناک، دا خبرو پا وقت با دا شهادت گوتی سر بار باری شاری کولی، دا دا عمر مبارک دوت سلوی اخکالو. قصص القرآن وعظ و نصیحت د حضرت ادریس علیه السلام ډیری د پند و نصیحت و آداب و اخلاق و جملی مشهوری دی، په مختلف و جبو کی ضرب المثل دی، او رموز و اسرار هم دی، لکه چې قرآن فرمایلی دی د خدای د یاد و نیک عمل د پارا خلوص د نیت شرط دی. ما په دروغ قسمونه خوری او ما د الله پاک نوم د قسمونو د پاره د مشک نخا جوړوي، او ما دروغ جن قسمونو د پاره تیاروي، ځکه چې بیا په ګناه کې تاسو هم شریکي او ذلیله پیشي مه اختیاروي، د شریعت په بند او د بادشاهانو اطاعت کوي، د خپلو مشرانو په مخ کې عاجزي کوي، او هر وخت د الله پاک محمد باندې خپلې جبې لوندې ساتي، او د نورو په عیش عشرت باندې حسد مه کوي. او حضرت ادریس علیه السلام د الله پاک بندګانو ته د مخکې نه د طوفاني نوح اطلاع ورکړې وه. او حضرت ادریس علیه السلام د الله پاک بندګانو ته د مخکې نه د طوفاني نوح اطلاع ورکړې وه، او دوی یې ویرول، او وی فرمایل چې یو اسماني طوفان را روان دی چې هغه به ځمکه په اور او په اوبو کې انغاړي. قصص القرآن لویا مرتبه ورکول. حضرت ادریس علیه السلام د حضرت نوح علیه السلام پر نیکه، یعنی غور نیکه و، نوح دا د حضرت ادریس علیه السلام نوم دی، او ادریس لقب د ډیر اسماني صحیفو درس په وجه باندې دی، هغه ډیر رښتینی نبی و، ډیر بزرگو، د ده په نوم کې مختلف اقوال دي، په دې سلسله کې مونږ یو قول پیش کوو. د ده نوم په یونانی ژبه کې ترمیس، او په عبرانی ژبه کې خنوخ دی، او په قرآن کې د ته ادریس ویلی شوی دی. تذکرة الانبیاء په دې وجه د ده په باره کې فرمایل ورفعناه مکانا عليا، د دې معنی د اکثرو مفسرینو په نزد دا چې مونږ دې په اوچته مرتبه فائز کړلو، مراد رفعت او منزلت دی، لکه چې د حضور پاک صلی الله علیه و آله و سلم په نسبت راغلی دی. ورفعناک لک ذکرک، او یو ډله وایي چې د دې معنی دا ده چې مونږ دې لوړ ځای ته اوچت کړلو، د ځینو په نزد چې ژوندی اسمان ته وغوښتو او په جنت کې داخل کړلو، او د ځینو په نس باندې صرف اسمان ته یې وغوښتو او هغه په اسمان کې ژوندی دی.
والعلم عند الله. فحضرت ادريس عليه الصلاه والسلام دير صحف نازل وي او دير علوم وصنعتنا دد بلاس باند ايجاد شول تفسير حقاني. حضرت ادريس عليه السلام ده حضرت نوح عليه السلام فن يكونو كيو او ده حضرت نوح عليه السلام نا زركا لمخ كتير شويده روح المعاني بحوالا مستدرك حاكم فقلم لكل وكفر قندل هم ده ايجاد كلل دين مخيب انسانانو عموما ده زناور سر من بلباس كي استعمال ولا او ده طولنا اول ده ناب طول او وصل ايجاد هم ده شورو كليو او ده وصل تيار كلل او بنو قابل سر ايجاد كللو معارف القرآن بحوالي بحري محيط وقرطبي وتفسيري مزهري وروح البيان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ده حضرة إدريس عليه الصلاة والسلام واقع سرت ورسيد لا دي بسي خلاصة تذكرة ده حضرة نوح عليه السلام. ده نوح عليه السلام ده الله پاك مشهور نبي ده دد دنوم سره منصوب په قران پاک یو مستقل صورت ده چې د هغه نوم سورتی نوح ده. دین علاوه په درې سلویخت ځایونو کې د ذکر په قران کریم کې راغلی ده. د حضرت آدم علیه السلام او د حضرت نوح علیه السلام په منځ کې زرګاله فاصله ده. د عمر هم اوږدو نه سوا پنځوس کاله د الله پاک د دین تبلیغ وکړلو او خلقو ته یې د یو خدای د عبادت کولو دعوت ورکړلو. مگر په دومره اوږده زمانه کې یعنی په دغه نه نیم سوه کاله کې صرف اتیو سړو ایمان راوړلو. د حضرت نوح علیه السلام حالات چا دد نوم عبدالغفار چا شاکر او چا یشکر خود لے دے لیکن دا ټول غیر معروف دی او قرآن کریم ورت نوح ویلی دی. حضرت نوح علیہ السلام تا نوح ددی و جنا ویلی شی چې د سمره هم خپل قوم ته دعوت ورکړلو. نو هغه نور زیات سرکشه او د خدای نه باغیان کیدل. د قوم چې د حالت د ولیدل نو ډیر به یې ژړل. د دې وجنا د ده نوم نوح شو او عربی ژبه کې نوح لفظ د ژړلو دپاره ویلی شي. تذكرة الأنبياء ده حضرة نوح عليه الصلاة والسلام بلارنك ترى دم عليه السلام بورت الموحدين ترشوي دي. ده قوم نوح حال حضرة نوح عليه السلام تشكل الله پاك نبوة ورقلولو نو پا ده غواخ كي حصو پا كلمة توحيد باندينو طول بود پرستو هر قسمة سجدي او ده غير الله ده عبادت تياريوي. الله پاک په انسانانو باندې رحم وکړلو. حضرت نوح علیه السلام ته یې خپل فرمان ورکړ او د دوی د هدایت دپاره یې راولېږلو. لکه ارشاد دی ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فلبث فيهم الف سنة الا خمسين عاما. او بشكا مونغا حضرت نوح عليه السلام دي قوم تا رسول ولي قلو اغبا دوي كي نهنم سوا كالو. بل زيك ارشاد دي ولقد ارسلنا نوحا الى قومه بشك مونگا ولي قلو نوح عليه السلام قوم خبلتا او پا سورة هود كي دي. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين بشك مونگا ولي قلو نوح دخب القوم بطرب بشك زستاس الله ويرون كيخ كاريما دعوتي إلا الله. حضرت نوح علیہ السلام خپل قوم ته د الله پاک پیغام ورسولو. حضرت نوح علیہ السلام په هر طریقه باندې خپل قوم پوه کړلو. په ښکار باندې هم او په پټه باندې هم او په مشوره باندې هم چې الله پاک به ستاسو ګنا معاف کړي لکه د الله پاک فرمان دی. ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم ويجعل لكم أنهارا.
حضرت نوح علیہ الصلات والسلام فرمائی چه ای زما قوما تاسو د خدای پاک بندگی وکئ، ستاسو په مال کې به زیاتوالی راشي او ستاسو اولاد به هم زیات شي او قاض صالح به هم ختمه شي، همیشه به بارانونه وریږي، ستاسو په باغونو کې به میوې زیاتې شي، تاسو په خداوندی کریم باندې عقیده ساتئ، د خدای پاک شکر ادا کوئ. الله پاک تاسو له څومره مضبوط اسمان جوړ کړی دی، لمر سپوږمۍ ستوري او ټول یې تاسو دپاره الله پاک جوړ کړي دي. د دعوت و تبلیغ انتها عرض دا چې حضرت نوح علیه السلام په هر طریقه باندې پوه کړل، لکه څنګه چې الله پاک ارشاد فرمایلی دی: ما لکم لا ترجون لله وقارا منها سبلا فجاجا. او بل زائر شاد: ولقد ارسلنا نوحا الى قومه اني لكم نذير مبين الا تعبدوا الا الله اني اخاف عليكم عذاب يوم اليم. بشک مونگا لی گلی دی نوح علیہ السلام خپل قوم لرا، او بشک زتا سلا وی رون کے مخکارا دا چې عبادت مکوی مگر د یو الله پاک عبادت کوی، تحقیق زویر ان کے پتا سو دا عذاب دا ورزی دا درد ان کی امام. دا قوم حضرت نوح علیہ السلام لرا دا رغ جن کول. حضرت نوح علیہ السلام دیر پا نرمی سر خلقو تا دا اللہ پاک پیغام ور ورسولو، لیکن خلقو دی دا رغ جن وگنلو او دا دا خبر ایون منلا. پس اونو کالو نداسی تیر شو، سمرا نسلو نبدل شو، کم سڑے چی باد دوی بدبختو نا دا مرگ تا نزدی شو، نو اغبا ورستو پاتو کسانو تا وصیت کولو چی خبردار دا حضرت نوح علیہ السلام خبر ممنی او دا خپل پلار نک طریقہ مپریگ دیں. دا بوڑا لی ونی شوی دی، زمونگا عمرو نتیر شو، لو دا مونگا پا دروغ و وعدو سرا یروی، دا دهیس وعد ریختینی نشولا. دا حضرت نوح علیہ السلام و سلام دس پا کولو دا پار بے وار وار ما شمان دا ورستو نور پاسی کول، دی دا پارا چی دا پوری خنده مسخری وکی او هاغوی بدبختو با دمرا پا کانو باندی اویشتو چی دا بدن او مخ مبارک نبیه وینی را روانی شوی. لیکن حضرت نوح علیہ السلام تا اللہ پاک دمرا صبر و حلم ورکڑے وو چی باوجود ندی دمرا ظلم هم اغدا دعا کولا چی اے زما پر وردیگارا زما قوم بخا، کدوی ما او پی جنی چی نبی دینو زما بی ادبی بنکوی، دا جاہل او ناپوہ دی بیا هم قوم نمنل او یہ ویل چستا پتع بیدارو کی مالدار نشت دے، بلکی چمو کی کم زلیل و غریبانا دینو اغستا تعبیدار دی او تا مونگا پزان سلوی نوینو، یعنی تا زمونگ ناس مالدار خونی زمونگ ناس سلوی خونی، بلکی مونگا پتا گمان کهو دا دروغ جن بدائع الزهور. اللہ پاک تا فریاد تمخکینو خلقو پا عمرونو طاقت او قدو قامت کی برکتو، اوس چی سمرا زمانو رستو رازی دمرا عمرون کم دی، طاقت او قدو قامت هم کمیگی. کلچی نوح علیہ السلام دا خلقو دا اسلام رولو نا بالکل نا امید شو، اسی اللہ پاک تا فریادو کرلو او دا دعائی اکرلا چی اے زمارا با ما خپل قوم دا شپی او رزی پوحکو، لیکن اغوی زمان دا نصیحت و تبلیغ نزیات و تختیدل. دا اللہ پاک دا طرف نا تسلی حضرت نوح علیہ السلام دیر زیاد تنگو مایوس شولو، چی کل سخت پریشان شونو پر وردگارو فرمائل لکا چی ارشاد دے: وأوحي إلى نوح أنه لن نؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
مونگا وحی اکلالا نوح علیہ السلام تا چی چا ایمان روڑلو ها غیر آوڑی اسو کی ایمان روڑلو والا نشتا پستا دا دوی پا غم باندی بی پرواشا دا دوی پا غم باندی پروا مکوا دا ابلیس دو کبازی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی دا حضرت آدم علیہ السلام سلویخ زامن جوڑی جوڑی چی پکی حابیل قابیل صالح عبد الرحمن نوشید علیہ السلام چی حاغتا حبت اللہ ہم وائی طولو رنو مشرد تا ورکڑی وا دد پا اولاد کی سلور بزرگانو سوا عیعوث یعوق او نصر حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ود دا حضرت آدم علیہ السلام پا اولاد کی دیر نیک سلوک اولوی بزرگو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ وائی چی دا دیندار ولی اللہ او دیر خلق دا معتقدو کل چی دا وفات شنو خلق منجوران شلو او دد پا قبر باندی کی ناستل او جڑا بیرون شورو کلل ابلیس لعین پا انسانی شکل کی راغلو اوی ویل چی دا دی بزرگ یادگار قائم کئی چی آغا هر وقت ستاسو مختوی طول خلق دارا این خوخ کللا ابلیس دا دی بزرگ تصویر جوڑ کللو او دوی تا یه ودر ولو چی دا یه وقتو خلق بیاد ولو او طول خلق بحل تراتلل بیا ابلیس دی خلق تا اویل چی تاسو دلر نرازیز تاسو لادیر تصویران جوڑو ما تاسو دا د یادگار په تور باندې وګڼئ او په کورونو کې وساتئ دا خبره خلقو ته ډېره زیاته خوښه شوله لیکن د بلې پیړۍ خلقو په خپلو کورونو کې ایښي د دې تصویرانو عبادت شروع کړلو د دې بزرګ نوم ودو دارنګه د سواع یعوث او یعوق او نصر هم عبادت شروع شلو بدای عزو پا عربو کی دبوتانو عبادتا پا بخاری شریف کی دی چی دا قوم نوح بوتان اہلی عربو واخستل دمت الجندل کی قبیلہ کلب دا ود عبادت کولو او هذیل قبیلہ دا سواع عبادت کولو او قبیلہ مراد او قبیلہ بنو عطیفو چی دا صرف زیو سیدن کیو دوی د یعوث عبادت کولو او همدان قبیله د یعوق عبادت کولو او اهل ذی کلاع قبیله حمیر د نصر عبادت منلو والو تفسیر ابن کثیر د عرب نور بوتان چې د کوم بوتانو ذکر شو د غین علاوه د عرب نور بوتانو چې د هغوی با عربو عبادت کولو د بنی ثقیب بوت یعنی لاتو او د بنی سلیم عزا او د بنی غطفان او د بنی نذیر او د بنی سعد او د بنی بکر هم عذاب بوتو او د اهل قدید او مثلث منات بوتو او اهل مدینه هم د دی بوتانو زیارت لتلل او اصاف نائل او هبل دا اهل مک بوتانو اصاف حجر اسود تا مخامخ پا صفا غنڈی بودر ولیو او نائل دا رکن یمانی مخامخ او غبول یه خاص پا کعبه کی دن نئی خو دیو او دا پا طولو کی غد بوتو ات گزل وڑو او دا جنگ پا وخ کی بعد دنو مخسته شلو ابو سفیان دا وحود پا جنگ کی را مدد کڑیو چی اعلو غبول دا دی پا جواب کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ویل اللہ عز و جل دا حضرت نوح علیہ السلام پا قوم چکل طوفان راغے دین پس دا پینز غڑ بوتا دا شیطان پا خودلو دا شگونا خلق را اخکل او بیای دوی عبادت شروع کللو اغدادی و دا سواع یعوث و یعوق و نصر تفسیر حقانی دا حضرت نوح علیہ السلام با دعا کول کل چی نوح علیہ السلام دا ہدایت ننا امید شو ولا پاک هم دا وحی پا ذریع باندی خبر ورکلو چی اس پا دی کی سوگ هم ایمان نروڑی بیا نوح علیہ السلام هم با دعایی تلا سنا پور تکلل
لك جفرمان إلهي دي. وقال نوح الرب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. ويلي نوح عليه السلام زما ربا فديز مكة دا كافر دوسي دو زي ما بريك دا. دا حضرت نوح عليه السلام كشتي پروردگار عالم دا حضرت نوح عليه السلام دعا قبول کرلا او دا كشتي جوڑاولو حكم يورت ورقلولو. فتفسير ابن جرير وابن ابي خاتم كدي چه حضرت نوح عليه السلام يونو کرلا چه ترسلو کالو پوری لوئی دلا بیائي اغا کٹ کرلا و تختي يکرلا بیائي كشتي جوڑاول شورو کرل. نو خلقو بخندا کولا چه پدي خوشك کی دا کشتی سے ضرورت دے او سنگ بچلی گی. حضرت نوح علیہ السلام جواب ورکلو چھ ڈیر ضرب تاسو گوری. او بازی سلفو ویلی دی چھ حضرت نوح علیہ السلام تا دا اللہ پاک حکم شلو چھ لرگی کٹ کا او تخت جوڑی کا بیا کشتی جوڑک لپت سلو کالو کی کشتی تیار شولا بیا پا مکمل تیاری دو کچھ سلکا لنور ولگی دل دا کشتی اوگ دوالے اتیا لاسا او پلنوالے پنزوس لاسا بیا دننا او بہر رنکلی شولا دا قطادا رضی اللہ تعالی عنہ قول دی چھ اوگ دوالے دول سوا گزا و او پلنوالے شپک سوا گزا او دننا لڑوالے دیرش گزا و او دا دی دری چتو نو حر چت لس گزا و چتو پلان دی نی چت کی ساروی او زنگلی زنا و رسوار کلل او پمین زن حسکی انسانانو پا بر حسکی مارغانو او درواز پا پلنوالی کی لگی دلیوا او کشتی دا برنا بلکل بندوا پا کشتی کی ہر سیز جوڑا جوڑا سوار کلشیویو. خوٹکی دون کے تنورا دا اللہ پاک ارشاد دی حتی اذا جا امرنا وفارت نورو قل نحمل فیها من کل زوجین اثنین وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. تردي چراغ نو حكم زمونغا أو تنور جوش وخلو مونغا ويل چی پا دی کشتی کی دا ہر قسم جوڑا جوڑا سوار کئی او دا خپل کور والا خلق سیوا دا غنا چی پا غوی دا عذاب خبر دا اول ناشوی دا او لگو خلقو پا دا باندی ایمان را وڑے و تا نور خود اور زیدی لیکن دا اوبو دمر دیر والے و چی دا تنور نهم اوبرو خوٹ کی دلی. حضرت مجاہد و حضرت شعبی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی دا تنور پا کوفہ کیو بلکی دا ٹولی دنیا چی نیتان دشوی یوزے باقی پاتی نشلو دا نباتا تو زرغنی تو خمہو پا کشتی کی اخی شوی گو پا کشتی کی دا ٹولو نا اول پا مارغانو کی در مارغ سوار شویو او دا ٹولو نورستو خر سور شو. نو ابلیس لعی دا خر پلکی یعنی دم پوری ان خطو دا خر دو مخ کی نیخ پی کشتی کی او رسیدی او رستو دا ابلیس لعی دا بوج ندر نشولا او چا طولی نشوا بلخوا حضرت نوح علیہ السلام و سلام جلتی کولا. آخر حضرت نوح علیہ السلام فرمائل رازا اگر کتا سر شیطان ہم دی بیا خرو شیطان دوانا راو خطل بدائع الظهور پشیر باندی تبا بخار چول. دا ابن ابی خاتم حدیث دی چی رسول اللہ مبارک فرمائل چی حضرت نوح علیہ السلام چی کلٹول ساروی پا کشتی کی سوارکلل نو خلق اویل چی دا شیر پا موجود گئی کی بساروی سنگا آرامو کی نو اللہ پاک پا شیر باندی تبا واچولا شیر دا تبی دا وجنا بی ہوش پروتو ساروی پا آرام سرو دین اول پس مکا دا تبی بیماری نوا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی پا کشتی کی سوار سڑیوں خزیعت یا کسانو تفسیر ابن کثیر لیکن پا تفسیر عزیزی کی دی چی دا حضرت نوح علیہ السلام در زامن او دا بی بیانی وینزی او غلامانو
اتیا سڑی د دین علاوه په کشتی کې سوارو عزیزی پیشو مگی او د خنزیر وجودا کله چې په کشتی کې سوټی او غشان و غیره جمع شو نو الله پاک حضرت نوح علیہ السلام ته حکم وکړلو چې د هاتی لکی ته زور ورکه. حضرت نوح علیہ السلام داسې وکړل چې د هغې په نتیجه کې یو خنزیر نر او ښځه پیدا شول. دوی په راتلو سره په کشتۍ کې موجوده ټوله ګندګي وخوړله او صفایې کړله. دارنګه چې کله مګه د کشتۍ په غاړه باندې راغلله او د دې د لنګر رسۍ یې کټ کوله نو الله پاک حضرت نوح علیه السلام ته حکم وکړلو چې د شیر د دواړو سترګو په منځ کې ګزار ورکا. حضرت نوح علیه السلام هم داسې وکړل چې د هغې نه یوه پیشو نر او ښځه راووتل او دې دواړو په مګه باندې حمله وکړله او د رسۍ کټ کولو نه یې منع کړله. حیات الحیوان د کشتۍ په اوبو کې تلل او ودرېدل. حضرت نوح علیہ السلام حکم ورکړلو چې ټول په کشتۍ کې کینئ لکه چې رشاد دے. وقال رکبو فیها بسم الله مجرها ومرساها ان ربی لغفور رحیم. نوح علیہ السلام فرمایل چې په کشتۍ کې سوار شي د الله پاک په نوم د دې تلو ودرېدل دي. بے شک زما رب بخون کے او مہربان دی د دې کشتۍ تلل هم د الله پاک د نوم په برکت دی او د دې ودرېدل هم د الله پاک د نوم په برکت دی. د کنعان ابن نوح غرقېدل کشتۍ د اوبو په چپو کې د غر په شان تلله لکه چې د الله پاک فرمان دی. وهی تجری بهم فی موج کالجبال فکان من المغرقین. دا خبرې کېدې چې یوه چپه راغلله او کنعان غرق شلو. په دغه وخت حضرت نوح علیه السلام فریاد وکړلو لکه چې فرمان الهی دی. ونادا نوح ربه قال ربي ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين. آواز وکړلو نوح علیه السلام خپل رب ته عرض یې وکړلو اے زما پروردګارا زما زوی زما د کور او ستا وعده رښتینی ده او ته د ټولو حاکمانو نه بهتر ذات یې. الله پاک په جواب کې ارشاد فرمایلو قال یا نوح انه ليس من اهلك انه عمل غير صالح فلا تسالني ما ليس لك به علم اني اعظك ان تكون من الجاهلين. الله پاک فرمایل اے نوح علیہ السلام بیشک اغستا د کور والونا ندی د دکار خنو تاله داس سوال کول بالکل ندی پکار چې تا ته د هغه علم نوی. زتا ته نصیحت کوما چې ته د ناپوه نه نشي. حضرت نوح علیہ السلام د خپل رب نه معافی وغوښتل لکه چې رشاد دی. قال ربي اني اعوذ بك ان اسالك ما ليس لي به علما والا تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين. نوح علیہ السلام ویل اے زما پروردگارا بے شک ز پناہ غواړم چې زتانه اغه سوال کما چې د هغه علم نوی ماتا او کته ما اون بخي او رحمونه کې نسبه د نقصان والو نشم. کشتۍ د بیت الله نه طواف کول کشتۍ د الله پاک په حکم باندې د سمندر په چپو کې تیریدل او الله پاک د دې کشتۍ مخ د مکه مکرمه په طرف باندې کړلو. بیا هغې سلوي خورځې د بیت الله شریف نه طواف کولو. بیا الله پاک اسمان او ځمکې ته د اوبو ودرولو حکم ورکړلو. د الله پاک ارشاد دی وقیل یا ارض ابلعی ماءک ويا سماء اقلعي وغيظ الماء وقضي الامر واستوت على الجودي
وقيل بعدا لقوم الظالمين ويفرمايل چه اسما كي تيري كوبا او اسمانا بند كوبا بياوبا وچكليشولي او کار پورا کړی شو او کشته په جودی غر باندې ودریدلا او ویلې شو چې په ظالمانو باندې لعنت وی 80 علاقه بیا نوح علیہ السلام د غزنا کار غولی ګلو چې د خشک زې خبر وروړه د وج زې خبر وروړه کارغ په مردار خوراک ولو لګیا شلو وخت ډیر تیر کړلو را نغللو حضرت نوح علیہ الصلات والسلام کوم تر ولی ګلا اغه د خشک یعنی د وج زې خبر یې وروړلو حضرت نوح علیہ الصلات والسلام چې کله د خشکی خبر وورېدو نو د جودی غر نه را کوس شو او د هغه ځای نه یې یو کلی جوړ کړلو چې د هغې نوم یې 80 کې خودو بیا هلته یوه ورځ د سحر په وخت چې خلق پاسېدل نو د هر یو خبرې بدلې وي اتیا کسانو مختلف اتیا جبې ویلي چې په هغې کې اعلی جبه عربي وه حضرت نوح علیہ السلام ته الله پاک ټولې جبې زده کړلې حضرت نوح علیہ السلام به دا ټول په خپله ژبه کې پوهول حضرت قتاده رضی الله تعالی عنه فرمایي چې حضرت نوح علیہ السلام په کشتۍ کې مسلمانان درجه په لسم تاریخ باندې سوار شول کشتۍ په مشرق او په مغرب کې تاویدلا په شپږ میاشت کې په جودي غر باندې ودرېده د محرم په میاشت کې د عاشورا ورځ د محرم په میاشت کې د عاشورا په ورځ باندې خلق د دین کوس ولو په دغه ورځ خلق روجه ولا تفسیر ابن کثیر د عاشوری روجا په مسند احمد کې دی چې جناب سرور عالم صلی الله علیه و آله وسلم يهوديان د عاشورا په ورځ په روجه نیولو باندې ولیدل بیا یې تنه تاسو کړلو چې په دې ورځ تاسو ولی روجه نیسئ اغوی اویل چې په دې ورځ باندې الله پاک حضرت موسی علیه السلام او بنی اسرائیل د دریاب نه تیر کړي وو او فرعون یې سره د خپل قوم غرق کړي وو او په دې ورځ باندې حضرت نوح علیه السلام په جودی غر باندې را کوز شوی وو پس دغو پیغمبرانو د الله پاک شکر ادا کړلو او روجه یې ونیولا بیا حضور علیه الصلاة والسلام فرمایل چې د موسی مونږ زیات حقدار یو او د روجې نیولو هم زیات مستحق یو بیا حضور علیه الصلاة والسلام صحابه کرام هم په دغه ورځ باندې روجه ونیولا طوفان تر سلویخت ورځو پورې وو شاه عبد العزيز محدث دهلوي رحمه الله عليه بخبل تفسير فتح العزيز کې لیکل دي چې حضرت نوح عليه السلام شپږ میاشتې پکشته کې وو په لسم رجب پکشته کې سوار شول او لسم محرم د عاشورا په ورځ باندې را کوز شوی وو د طوفان وبسلويخت ورځې د ځمکې نه راوتي او د اسمان نه ورې دي سلويخت ورځې اوبه زیاتې دي بیا اوبه لګي لګي کمې دي شپږ میاشتې پس بیا ځمکه ښکاره شوله تفسیر عزیزي حضرت نوح علیه الصلاة والسلام د انګور بوټي لګول روضه العلماء کې لیکل دي چې کله حضرت نوح علیه السلام د انګور بوټي ولګولو ابلیس راغی او په هغه بوټي کې پوکي وکړلو یعنی هغه کې پوکي وخلو نو هغه وچولو حضرت نوح علیه السلام ته د ډیر تکلیف ورسید او هغه د دې په وجه باندې غمزده او فکر من شلو ابلیس ورته راغی او د هغه نه د دې غم سبب ته پوسو کړلو چې ولی غم جنې پس غم کی حضرت نوح علیہ الصلات والسلام ورته صورت حال بیان کړلو نو ابلیس ورته وویل چې اے د الله نبی کته د دې انګور د بوټي شین کول غواړي نو ماته اوس زونو د قربانی کولو اجازه تراکا حضرت نوح علیہ الصلات والسلام ورته وویل بالکل تا ته اجازه دی وک قربانی پدی ابلیس یو د شیر یو د میلو یو د پړانګ یو د گیدن یو د سپی پشان خوړون کی او د لومبړی پشان چاپلو سو د چر پشان تیز آواز والا زناور زب حکلل او د دې زناور وینه د انګور د بوټي پجرړه کی واچولا
د انګور بوټي فورن شین شلو او په دې بوټي کې اوه قسمه انګور ولګیدل دین مخ کې بس صرف یو قسم انګور لګیدل دی وجنه د شراب اسکل والا د شیر په شان بهادر د میلو په شان قوي د پړان په شان غسناک د ګیدل په شان आवाज کوونکې د سپي په شان جګړو والا د لومبړي په شان چالاک او چاپلوس او د چر په شان आवाज کوونکې جوړیږي د دین پس د حضرت نوح علیہ السلام په امت باندې شراب حرام کړی شول حیات الحیوان د حام ابن نوح علیہ السلام ژوند کې دل ابن جرير رحمه الله د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه نقل کړی دی چې حواریین د حضرت عیسی علیه السلام ته درخواست وکړلو چې ته د الله پاک نه دعا وکړه چې الله پاک یو داسې سړی ژوندې کړي چې هغه د نوح علیه الصلات والسلام کښتۍ لیدلې وي چې مونږه د هغه د کښتۍ په باره کې معلومات حاصل کړو حضرت عیسی علیه السلام د یو ډیری نه خوره اوچته کړله بیا یې وفرمایل پیژنئ دا څوک دی خلق وویل چې الله او د هغه رسول به ښه پوهیږي حضرت عیسی علیه السلام وفرمایل چې دا قبر د حام ابن نوح علیه السلام دی بیا حضرت عیسی علیه السلام په خپل لرګي دا ډیری وخلو او وی ویل د الله پاک په حکم باندې اوچت شه نو په دغه وخت یو بوډا سړی د سر نه خوري غوڅنډلې او راوچت شولو حضرت عیسی علیه السلام ورته وفرمایل چې آیا ته په بوډاتوب کې وفات شوی وی اغه ویل چې ځوان مړومه لیکن اوس مې په زړه کې دا ویره پیدا شول چې قیامت قائم شوه دی د دې یرینا زبودا شما یني د غیری زبودا کړم حضرت عیسی علیه السلام فرمایل تا د نوح علیه السلام کښتۍ لیدلې وه اغه ویل او لیدلې مې وه حضرت عیسی علیه السلام فرمایل چې د هغې په باره کې بیان وکړه اغه ویل چې کښتۍ 1200 ګزه اوږده وه او 600 ګزه پلنه وه دا درې چته وه په یو کې څارویو او په دویم کې انسانانو په دریم کې مارغانو او کلا چې د زناورو غوشان ډیر شونو الله پاک نوح علیه السلام ته وفرمایل چې د هاتی لکۍ وخوځوه د حضرت نوح علیه السلام په خوځولو د هغې نه نرو خزد و خنزیران راووتل د کښتۍ ګندګي یې وخوړله ځینو روایاتو کې دي چې د خنزیر نه مږه پیدا شوله بیا چې کله مږو کښتۍ کټ کول شروع کړل نو حکم وشو چې د شیر په تندي ګوته ولګوه د هغې نه د پیشوګانو جوړه پیدا شوله هغوی مږې وځغلولې بیا حضرت عیسی علیه السلام فرمایل چې حضرت نوح علیه السلام ته د خاریو د ډوبېدو علم څنګه وشو هغه وویل چې حضرت نوح علیه السلام د خاریو د معلوماتو د پاره کارغه ولیږلو هغه په لاش باندې کېناستو او ناوخته رانغلو دې وجنه نوح علیه السلام کارغه ته د همیشه د پاره بدعا وکړله بیا حضرت نوح علیه السلام کونتر ولیږله هغې په خپله مخوکه کې د زیتون د ونې پاڼه راوړله او هغې په خپلو پنجو کې وچه خوره راوړله دین معلومه شوله چې اوبه وسوچې شوي دي نوح علیه السلام د هغې په غاړه کې د امن ډالۍ ور واچوله ځکه هغه په امن کې ده او ورته د محبت دعا وکړله دې وجنه هغه په کورونو کې اوسیږي بیا حضرت عیسی علیه السلام فرمایل د الله پاک په حکم چې څنګه وي هغه شه په دغه وخت هغه مڼې بیا دوباره خوري شلو ابن کثیر د حضرت نوح علیه السلام عمر مبارک د حضرت نوح علیه السلام عمر په باره کې سو اقوال دي نه نیم سوه کاله خو په تبلیغ کې تیر شول او پوره عمر د بازو په نس باندې 1500 کاله دی او ځینو 1100 کاله ښودلی دی والله اعلم بالصواب بحمد الله د نوح علیه السلام قصه تکمیل ته ورسیدله په دې پسې به بیا تذکره د حضرت هود علیه السلام او د نورو پیغمبرانو کیږي.